د بلخ ملي تلویزیون قدرمنو لیدونکو سلام، ستړي مشئ. زه شمس الله هیلمن مو د دې مهال خبرونو ته هرکلی کوم. د چهاربولک ولسوالۍ خلک وایي د اسلامي امارت له بریا وروسته په ډاډمنه فضا کې ژوند کوي او د پخوا په پرتله په ژوند کې مثبت بدلون راغلی دی. همدارنګه د یادې ولسوالۍ امنیتي ځواکونه هم خلکو ته د پوره امنیت ډاډ ورکوي. د چهاربولک ولسوالۍ خلک وایي چې د اسلامي امارت په راتګ سره یې په ژوند کې ډیر ښه والی راغلی دی او دوی کولی شي چې خپلو کروندو ته په آزاد ډول تګ راتګ وکړي. امنیت برقرار هیڅوک په چا کار نه لري، هر یو خپل سودا کوي، خپل وظیفه اجرا کوي، خپل شی کوي، موږ ټول راضي، موږ ټول خوشحاله یو. همداراز یو شمېر هټیوال وایي چې کار او بار یې ښه دی او د هر څه نه ورته امنیت او سوله ډیر ارزښت لري. بر بیخی شکر داشته، بیخی شکر. راضی هستی؟ بالکل راضی، بالکل. خوب است که مردم کلی که در بازار می حالا فعلا خب بازار خلاص شده، صبح که بسیار گیروبار می باشه. خوب است هر بازار دوشنبه، پنجشنبه، سه شنبه، شنبه ما تو هر بازار مال میبریم میگه. په ورته وخت کې د یادې ولسوالۍ امنیتي مسؤلین خلکو ته د پوره امنیت ډاډ ورکوي او زیاتوي چې دوی شپه او ورځ د خلکو په چوپړ کې دي. الحمدلله امنیت ډیر نورماله دی. انشاءالله هیڅ مشکل نشته. مجاهدین خپل کارو ته خپل وظیفو ته آماده دي، بیداره دي. الحمدلله شپه ورځ چک پوینټونه هم لري او ګزمې هم لري. الحمدلله خاص مشکل تر اوسه نشته. دا څو میاشتې چې تقریبا امارت راغلی دا تقریبا دا 2 کاله شوه، هیڅ مشکل نشته الحمدلله. د چهاربولک ولسوالۍ د بلخ ولایت د هغو ولسوالیو څخه ده چې د دوی په وینا په تیر جمهوري نظام کې هیڅ کار ورته نه و شوی او خلکو یې په بد امنیتي وضعیت کې ژوند تیراوه. د بلخ ولایت د امنیه قمندانۍ د 8مې امنیتي حوزې مسؤلینو خپله لاسته راوړنې په ډاګه کړې او ویې ویل چې په تیرو 6 میاشتو کې 200 جنایي پیښې ثبت کړي او د خپل مسؤلیت په ساحه کې د پیښو کچه کمه کړې ده. د 8مې امنیتي حوزې امیر وایي په وروستیو څو میاشتو کې بېلابېلې جنایي دوسیو ته رسېدنه کړې چې په دې کې 25 د غلا، 80 غیر اخلاقي، 2 د اختطاف او 100 د کورني تاوتریخوالي قضیې دي چې ډیری حل او فصل کړي او پاتې عدلي او قضایي ارګانونو ته سپارلي. موږ تقریبا د اختطاف باره کې او دغه رقم د غلو باره کې دغه رقم د زناکارو او د لواطتکارانو او دغه رقم کوم دغه مشکلات د خانوادګي دغه مشکلاتو ټول تقریبا 9 میاشتې دغه حساب که تر 200 زیاتو کم دوسیې حل و فصل شوي دي. بعضې مو قمندانۍ ته لیږلي دي، بعضې مو محکمې ته لیږلي دي. همدارنګه نوموړي زیاته کړه په دې موده کې 1500 بېلابېلې عریضې کتلي او ارزیابي کړي چې له دې څخه 320 عریضې حل او فصل کړي او نوري عدلي او قضایي ارګانونو ته سپارلي. نو تقریبا موږ ته 50 دانې عریضې راغلي دي د حقوقي معاملو کې او 100 دانې دلته حل شوي دي او تقریبا تر 320 دانو پورې موږ راجع کړي دي چې هغه قمندانۍ ته یا محکمې ته دغه باره کې تر 50 دانې یعنې د کار لاندې روانې دي او دغه رقم 100 دانې موږ ته استلامونه راغلي د قمندانۍ نه خوانه. د یادې امنیتي حوزې مسؤلانو د خلکو له همکارۍ څخه مننه وکړه او امنیتي وضعیت ښه والي کې د خلکو رول مهم وښود. او د بلخ ولایت د چاهي ولسوالۍ د کرنې او مالدارۍ مدیر وایي چې د وروستیو طبیعي پیښو او زیاتې یخنۍ له امله په دغه ولسوالۍ کې د 1000 په شاوخوا کې بزګرانو خپل ټول شته له لاسه ورکړي دي او د بد اقتصادي وضعیت سره مخ دي. د چاهي ولسوالۍ د کرنې امیر په دې ولسوالۍ کې خپلو وروستیو فعالیتونو ته په اشارې ویل چې د بزګرانو اقتصادي ملاتړ په موخه په دې سیمه کې پر 1500 بزګرانو کیمیاوي سره او غنم او داسې نور د اړتیا وړ توکو مرسته کړي، خو لا هم کروندګر د اوبو د کمښت ترڅنګ د نورو ستونزو سره مخامخ دي. امسال به دهاقین الحمدلله ما کمک‌های گندم کردیم و همچنان کود کیمیاوی و همچنان 500 دهاقین یا از او بالاتر شاید کمک‌های گندم و کود کیمیایی کرده شده باشه. هغه زیاته کړه چې کروندګر وروستۍ سړې هوا، طبیعي پیښو او وچکالۍ سخت زیانمن کړي چې د یادې ولسوالۍ جنوبي سیمه د اوبو د کموالي سره مخامخ ده. 1000 جریب یا از او بالاتر زمین نظر به حوادث طبیعی یا نظر به حوادث سماوی از بین رفته دمی یخبندی ها. اما ساحه‌ای که دیگر طرف از ولسوالی طرف دریا هست اینا کمبود آب بسیار ضرورت داره.
د یادونې وړ ده چاهي ولسوالۍ 10,000 هکتاره کرنیزه ځمکه لري چې غنم، انجه او پنبه تر ټولو مهم حاصلات دي. د بلخ ملي تلویزیون قدرمنو لیدونکو دا د دې مهال خبرونه تر بیا ښې چارې.